نن تاسو ویکیشن داسې خایم چې تاسو بر انون نمبر ډیټا څنګه راو بس یی تاسو خپل پرسنل نمبر چې کوئی جرمان نمبر دی چا په نوم دی کومه حاله کوم ډیسټریکټ دی یا تاسو لای پروف خایم موبایل سکرین باندې سیم اونرشپ ډیټیل ته براشي او دی باندې بکلیک پیدا وزان پلی سٹور نو ڈاؤنلوڈ کی تقریبا سیکنڈ نمبر باندې دا سیم اونرشپ ڈیٹیل ور گئی تا سب تے سیکنڈ نمبر ودی کے سرور 2 باندې کلک کروں او دی کے جو نمبر ایک کوم چمال باندې ڈیٹیل ٹریک کرنا بڑا گئی او ما تاسو خیالو کې بدی کې ما 0 نیٹ کړنو 0 تاسو کته شي دی باندې ریزلٹ ٹریک کوم او دی باندې صرف ما دا نمبر شو کوي زمان چې مدیر نور کم نمبر دی په دې سی ان سی باندې هغه ماته شو کېدو سی ان سی دې نه کافی کم او دې نمبر ځای کې ودا پېست کم زیاده پېست کم بیا ودا سرچ کم تاسو کته شي دې مال پوره ډیټیل لا کو محلا ډیسټریکټ تلای پروفو کچرتا سو